استوى الى السماء اسماء و صفات کی یو استوا راضی خدا حروف و سرا معنی کی بیا فرق ہوئی داغی صلہ کی اعلی راضی او دت صلہ کی اعلی نشتے الہ دے دیو جنت باغ معنی نہیں مراد او التا علی العرش ته دلتا الی السما دیا نو باز دتم ځان په لند خلاص کړی چې بس کمای لی خو بشان هی یک او باز وینه د استوا په مان د قص دی عامدا نو اسمان شته نه نو څنګه ته قص دوکو نو مونږ وایو په اعتبار د ما یولو الیه و ته سماوی او یادا چې د الله په علم کې دی الله علم کې او چې داسې یو شی پیدا کوم لکه ته ځانته یو نقشه جوړه کې چې دا کار به داسې کوم هغې طرف ته روان شي کنه نو د الله علم کې دا اسمان موجود و نو هغې ته یې قصد وکړو چې دا اوس موجود و مخ نو سمای ورته په دې اعتبار وي او بیا قصد کو بر طرف تا نو فسواهن سبع سماوات دای برابر کړو و اسمانونه داوودی بار بار قرآن کریم داوی او ما فی الارض دا مفرد ذکر کئ قرآن کی ګوره ما سوا دا غیو زین چو من الارض مثلهن آلته بیا اشکال دفقو نو ظاهر دا ده نصوص قرآنیون هم چې ځمکه یو ده او اسمان نو ودی او هو بكل شيء عليم دا لا پار یو شی عالم دی معنی دا چې پیدایشی دی سونو کو د دې علم و سره و د دې خپل علم په مناسبت باندې دا سی خیسته پیدا کړی دی دا سی کیف متفقه نه دی شی حاصل د آیت مو ذکر کو چې پیدا یې کړی او دا ځمکه اسمان دا دی کې سګوري دا ټول ستا د ژوند دپاره دي عیش او عشرت دپاره دي نو ته ولې د الله شکر نه ادا کړې د الله قدرت نه منې الله سره دې شریکان جوړ کړي د هغه توحید نه منې حاصل د آیت بدایي او دا نور خو پکې حکم دي مختلف نور مسائل هم پکې دي دی خلق لکم کی یو بلا مسئلہ دا یو ڈالا دی مبتدینو کی دام تی رشی و خالص ملحدینو ایت اباحیہ وی اداوز دا کمیونس چو دا دا غی پاکی دا وصل کی خواه دی وی چی خلق لکم اللہ وی نی چی دا طول عرص میں تازو لے پیدا کری کرن اشتراکیت تی خواه او اباحت تے عرش مونگا پارا مباح تے اسے مدو چلے پخبل تے انکارو کہ جردہ شو خنے دے او قطع دے یو مستدل داو چو گورا قرآن کی بھی نہیں دیکھا هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا شیربینی وغیرہ اگا جواب کی چلے اجل کم دے یا لام تا لام الانتفاع وی معنی لانتفاع کوم دا ټول څه چې ګور دا می ټول ستاسو د فائدې لپاره پیدا کړی دي خو دا اړ یو شنه چې پیدا است حاصله او دا غي استعمال کړي نو دا غي احکامات به بیا ګوري په دې کې دا موزیس زونه ټول رالم هغه ته الزامي جواب وکړه چې دا هم پکې راغلی کړم شامار خوره لړم خوره زهري سیزونه څومره زهري دي چې دا خوره کنه زهر خوره
خلقله کوم ویلې نه نه دا هر یو شی نه چې استفاده کوي دا هغه طریقه کیفیت به زده کوي دا معنا وا اصولیانو دلته کې هغه ته یو مسله راغستله چې اصل اشیاو کې با حد دی او کنا حرمت ته او کو توقف دی دا یو مسله اصولیانو ذکر کړی دا او دغه اختلاف پکې لري چې درې اقوال د تما ذکر کړل کنه نو دغه سي اختلاف پکې دی چې څوک وی اصل اشیاو کې با حد ته دا تقریبا د اکثرو قول دی څوک وی نه حرمت ته او څوک وی توقف ته اصل اشیاو کې با حد دا معنا کا حدیث کې دې ته اشاره ده الحلال بين والحرام بين امام بخاری رحم الله مراوله نورم ذکر کړی چې سيزونه قران او سنت کې دغه حرمت چې بیان شوی دی اگر چا ته معلوم دی شراب حرام دی کوم زناورو کې سبوعیت دا حرام دی کل زنا بمن السبع دا قواعد کلیات حلال زونه دام خکار دی وحلت لکم بهیمت الانعام رست ویخ او بینهما امور مشتبهات منز کے سر داسی امور دی چا مشتبه دی پسری اشتبارا ولی چا دا بوز حلالی کو دا با حرام دا بس شیوی ورپسیوی لا یعلمها کثیر من الناس معنی علم شته دین کې دا نشته لري چې داغي وضاحت نشته لري دا خو ابل روایت کې وی چې لیلو ها کنه هاري ها کنه د تو خفا نشته لري خو معنا عام خلق ته چې کوم عام انسانان دي اغي سره د دې علم نشته لري چې دا بوز حلالي کو دا به حرام وي مشکل پکې دا غره نو دال ته اوس اصل ته رجوع کې دې اصل معنا دای چې حکم نشته ده ظاهرا یا خاصا چې خاص دي شی متعلق تا ته حکم راشي چې دې څه حکم دی نو دې لبا اسلام کی یو قاعده یو اصل وی رجوع به بیا غ اصل تک ده دا دې چې اصل پاشاو کې باحت ته دلتا یا اصل پازکارو کې اخفادا اصل په اوریدلو د مړو کې آدم دی دا اصل د دې معنا دی چې اصل دغه دی او بیا چې نس راغی نو هغه اصل کې لیک تخصیص وکړه دا په دې اصل نه پوهیږي چې بس یو ګردانی زده کړی چې اصل هرکه اصل څه معنا لګا نو دلته د اصل معنی زده کړه چې معنا دین اسلام یو حکم عامه د دې سونو متعلق دغه ذکر کړل دي نو به چې خوغه شي د یو شی متعلق نور مزید وي چې اوم دا حلال دي او د دې قیدی کلیه نه بعضی خاص کی وته نه دا حرام دي او البته بل حدیث کې ورپسې به یو وسکت عن اشیاء من غیر نسیان د سیزونو نه غلی پاتې شوی دی په الله خو یېره نه راځي و ما کان ربک نسیا کنه خو د هغې باوجود ته غلی پاتې شوی دی نو چې دا غلی پاتې شو نو ته پوه چې دا حلال دی نو هغه حدیث هم په دې دلالت کوي چې اصل اشیاو کې باحت دی دې وجه نه ماته وي اکثرو فقهاو دا قول غوره کړی دی چې اصل اشیاو کې باحت دی نو خلق لكم ما في الارض جميعا ادغ فقهاء دزن استدلال کوي چې اصل اشیاء کې باحت ته دا آیت مونږ ته دا معنا راکړي دا د هغه تایید ته او دغه حدیث هم چې ما ته لوستل نو ته به ګورې چې جی دا شی حلال دی او دا حرام دی نو کو ناس کې دی او کتل چې حلال دی خبره خلاص سره بیا بګړو سره سی اختلاف نشته
او کونس کې دو قتل چنه دا حرام دی نو بیا خبر خلاص شولا خو کونه پکې د حرمت څه دلیل اسلام کې ترازی او نه د حل دا بازی قمن قندی دا سینو دین دی یا په حدیث اعتراض کوي کنه چې جی ته هر شی په حدیثو کې نمونته پکې دی مسله خو یا نمونته پکې دا خو یا چې میخه حلال ده ته ته وی دی کنه خلق لكم ما فی الارض جميعا روس په پسې مزید دینم خاص حکم روړي سورہ مائدہ والا آیت چې ما ته لوستخه احلت لكم بهیمۃ الانعام نو ما فی الارض کې داخل دی او بهیمۃ الانعام کې داخل دی نور سره اكو مزید وه ته حدیثو کې شتاره نو دا قواعد کلیات بتا ته دا فائدہ درکې ټول دین قران کې راغې ټول دین احادیثو کې راغې بلکې احادیث مزید وضاحت کی اصل دین ټول قران کې دی هغه شعر علی رضی اللہ عنہ ته منسوب دی بعضی اصولیان راوړل دي چې جميع العلم فی القران لكن تقاصر عنه افهام الرجال دا ټول معلومات دا قران کریم کې دی خود خلقو فهمونه ته قاصر دی پورا استنباط نشي کولای دی وجن الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم رولې دا وضاحت وته نو دی راغ ظالم په حدیث اعتراض شروع کو چې جی حدیث کې ماته دا مسله خو ازیت قران کې خیمه حدیث غلا تفسیر دی او ظالم بدبخت دا خوستا په دې کتابونو کې دی چې ټول دین په قران کې دی نو دا دته دغه قیدی ته اشاره شولا اصل معنا دالک زین فکر چې اصل څه شی شخه نو چې کوم ځکه نسخه سنی بیا به اصل ته رجوع کړه نو دا قیده دلته راغله لا دلته یو مشکل پکې او دی وجنا مشرانو دې قیدی نه انکار کاوه چې جی اصولیانو لیکلي چې اصل اشیاو کې با حد دی نو مشران وینا اصل اشیاء کې توقف دی دا ولې دا بعضی اوقاتو کې یو مسله ما ته مخکې د هغې امثال ذکر کو دی ته فقه الواقع وي دا د وخت سره متعلق وي د خصم غلی کولو دپاره چې دا بعضی دلایل داسې دي بعضی اصول داسې دي چې مبتدعین ته غلط استدلال کوي لکه ما ته وي دا اوس دلته کې خدا اصل وکنه چ آیت نه راغی چې اصل اشو کې به حد اباحیه را لاغی ته خپل استدلال شروع کو چې نه مړ هر شهر چا د پاره حلال دی نو دا هغه سي مبتدعينو دا بدعات کول سنتو نو رسو دعا دا او جنازي پسې دعا دا او دا خیراتونه او می شومی وت و غیر دا ټول نو تاجب سره باز شروع کی ماته دی په حرمت دلیل علیک دلیل بتخه کوم بخیو وینا اصل خو اشیاو کې با حد ته کنه دا مشکل پکې داو خلقونه پوهېدل دی وجنا مشران وته نه اصل اشیاو کې توقف دی دا قبل قول چې بعضی علما او کړه غو تر اړوان دي کړه نور دا قلق جاهلان دي رسو تا قران خیخ دا سی سو کرته نه یاد کړی نور علم وسره وینه نو غلی بشو خپل بدعات د پاره د ځنه استدلال کو نو انا اصل اشیاء کې با حد معنی ما فی الارض معاشیات و نظام دی کې اصل په اشیاء کې با حد ته او اصل په دین کې خو توقف ته خو د دین مسله ده نو په دین کې توقف ته ګوره چې نشته او کو نشته ده نو کو نس وی خو خدا او کو نی بیا بو دریږي ځان به کار نه کوي کني آل ته بیا بدعت جوړيږي من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد تا خدال ته نه چلیږي دا د ته دنیایي اشیاء او کړه دا یو مشکل پکې باز جوړ کړو دا هم لیک زین نشین کې دریم تو سراشه و اذ قال ربک للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة
دا عز شاول الله فوز الكبير کوي چې دا تنبيه د پار راځي. جلالین وغیرہ پکې دلته وذکر ذکر کړی دی چا ظرف زمان د پاره راځي نو بیا به سره وذکر وای. وذکر اذ قال ربک نو دا د موقع مناسبت سره مونږ ته انکار ځکه کو دا مخ کې وجه مې ته وویل چې دا بعضې دې ځینا استدلال کی چې دې نه پته ولګي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم عالم الغیب دی نو ځکه ورته یو وذکر لکه یو واقعا تاسو په شریکه کتلي که نه نو بل ملګري ته ویل که واقع را یاده که نه څنګه چلو وایه نه شاه صاحب وایي چې دا تنبیه د پاره دی فوز الکبیر کې ویلي د مختصر رساله لیکلې ډېره ښایسته ده په اصولو د تفسیر کې ډېر فواید پکې دي. بعضو مدارسو کې نصاب کې داخله کړې ده ښایسته رساله ده هلته هغه وایي دا تنبیه د پاره ده دا ظرفیت د پاره نه ده. کله چې او فرمایل رب ستا ملائکو ته دا واقعه دا آدم علیه السلام دا دری حصو ته به منقسم کو نو اسانه بشي. اول بشي واقع د استخلاف آدم، دویم بشي بیا هغه ته تعلیمات، او دریم بشي هغه مسجود ګرځول. دا درې واړه جدا جدا کا. نو دا په دې تفصیل باندې چې دا درې حصو ته مونږ منقسم کړله دا د دې صورت امتیاز دی، دا بل صورت کې بیا داسې نشته دی. وروستو مطلق دا واقعه د دې ځای نه علاوه شپږ ځایه کې به نور ذکر کړي دی، و ځایه ذکر کړی ده خو نورو ځایونو کې به صرف دا وایي چې څنګه مې پیدا کړو او ملائکو ته څنګه سر به سجود شو، او یا ابلیس سجده ونه کړه هغه بس د دغې متعلق ته دي، درې میسې متعلق دی. دا دوه خبرې دا دوه واقعات چې دلته ذکر کی دا د دې ځای خصوصیت دی، دا بل ځای نه ذکر کی. دا هغې خپل حکمتونه ځکه په دا خبره دلته خلاصه شوله دی که نور مزید تفصیل ته ضرورت نشته دی نو ځکه دا بیا نه ذکر کی. او هغه بار بار روړي د دې ځای سره وځایا ذکر کوي نو پایې کې مختلف حکم دي، د هغې د تکرار وجه دغه ده. او هغه دلته مجمل ده نو باید ځینو کې بیا تفصیل سره ذکر کوي. دا خو د دې واقع حاصل ده. دلته درې قسمه مخلوقات به ذکر کوي مکلف. هسې خو مخکې مونږ حیوانات خو ډېر چې دنیا ده شمار یې چاته نه دی معلوم، خدا مکلف عباد چې ورته وایي یا ذوی العقول هم ورته وایي که نه، یا کوم تعریف چې تاسو کوئ حیوان ناطق. نو چونکې دغه خلق خو نه ملائک منو او نه جنات منل، دې وجه نه دا تعریف د انسان کوه وای نه، دا د دریو وړو تعریف دی. ملائک هم خبرې کوي، جنات هم کوي، انسانان هم کوي، عام حیوانات دي، دام حیوانات دي. دا خو دغې دا خبیث عقایدو دي خلکو کې په دې طریقه را نیستي. قرآن وایي نه، دا درې واړه شته دی، درې واړه مکلف عباد دي، درې واړه ذوی العقول دي، درې واړه خبرې کوي. درې واړو خبرې اوس دلته ګوره، خو دا مخلوق الله په داسې طریقه پیدا کړی چې ټول یو بل ته محتاج کړي دي، یو ته محتاج، بل بل ته محتاج، بل بل ته محتاج. الله خپل بادشاہ نظام په دې طریقه روان کړی دی چې خی چې زمانه علاوه دا نور ټول عاجز دي، خو یو سړی هر څومره غټ دی، که هغه په انسانانو کې غټ دی، که هغه په جناتو کې غټ دی، که هغه په ملائکو کې غټ دی، دا ګوره دلته خاص کر د انسانانو او د جناتو غټ ډول دلته ذکر کوي. دا په انسانانو کې غټ دی
అబుల్ ఇన్సాన్ ఉగోరా బాబాయ్ ఆదమ్ అలేహిస్సలాం ఆ పపేరియానో కి గట్ ఉగోరా నూమ్ ఏ దా ముఫసిరిన్ జికర్ కి అజాజీన్ దాదంత జికమ్ నూమ్ జికర్ కి ఖురాన్ దా దిత అస్మాయి సిఫతి ఓయ శైతాన్ ఇబ్లీస్ వగైరా దా దా అస్మాయి సిఫతి రిఖ అసల్ నూమ్ ది జికర్ కి అజాజీల్ కనా عاشر کی تکبر عزازیل را خوار کرد خواه داد تکبر دا وجه دا سی خوار و زار وز گرزی خواه ولی تکبر که تا کمزور زان ولی غلطی سابه خواه خکتا برو غرزی گی خواه نو داد دریوار بدل تا ذکر گی خواه چی ملیکو دا زان لیو جنس تے او سا صفات اللہ بیان کلی دی او صفا حدیث کی بس دا کافی دی بل چاته ضرورت نشته دی هغه حدیث سیوتی را غون کړی دی او یو کتاب زخیم پدی لیکلی الحبائق فی احوال الملائک صفا کی صحیح دی صفا کی ضعیف دی د جناتو دا هغه مشهور دی ار طالب مولا سریح احکام المرجان عام دی خیس اخوانے کی ملائی گی فی احکام الجان اور قرآن و حدیث کی بیان شی او انسان جوڑا سے میں انسان دینا غزان پی جنے او کن پی جنے قرآن دی تخیج راش انسان او گور چھ انسان سے شہر دیخ دا اس ابتدا دا گورا دا درے وارا دا مکلف عباد دی و ملائکو کے بعض صفات داز چې هغه پاغي پورې خاص کړی دي اپ جناتو کې نشته انسانانو کې نشته لري جناتو کې بعض صفات داز چې ملائکو کې نشته لري انسانانو کې نشته لري انسانانو کې بعض صفات داز دي چې هغه په جناتو کې نشته ملائکو کې نشته لري دا مخلوق الله په دې طریقه پیدا کړی نور دغه حد مشترک ته ما بیان کو چې درې واړه حیوانات دي درې واړه مکلف دي درې واړه ناطقین دي او درې واړو کې عقل شته درې واړه ذوی العقول دي درې واړو ته عباد هم وایي په دې کې هم سره شریک دي نور به هم پکې ډېر نو دا ملائکې دا داسې دي چې دا بل تقسیم دا علماء کی دی مخلوق کی چې دا مخلوق بعض داسې چې خیر محض دی بالکل خالص خیر خیر دی نو دا ملائک دی دا نور چې دا دو قسم ته منقسم دی خیر او شر په دواړو کې دی خو د چا خیر په شر غالب دی او د چا شر په خیر غالب دی بس دا نور مخلوق ټول داسې دی هغه انسانان دي او که جنات دي لکه زموږ دي سره کار نور زموږ څه کار دی چې انسانانو کې بعضې داسې دي چې شرم پکشته خو شر مغلوب دی او خیر غالب دی او بعضې پکې داسې دي چاغه شر پہ غالب شو دی ځکه آخر کې بوی مل جنت و الناس او جناتو کې خدا سي بیا ډیر دی ځکه هغه ته شیاطین وي دا حکم على الاكثر دی چې ټول جنات ته شیاطین وي په دغه اعتبار چاغه اکثر داسې دی هو انسانانو کې چې کوم انبیاء دي نو هغه خیر محض دی خو چونکه انسانانو کې بعضی قوات داسې چې د ملکو ته نه دي ورکړي نو په دې مناسبت چې انسان کوم خیر محض شو نو دا د ملکو نه غوره دی دا ولې د هغې وجه دا شول چې ملکو کې د شرط د سر هغه طاقت نشته دی نو د هغې اصطلاح په ځای د تقوا رهبت و
نو ځکه هغه کې رهبانیت مشهور و ممکن متقی والے مشهور شي ښه سړی موږ ته متقی وایو هغې ورته راهب وایا چې کوم به ډېر عابد و نو په هغې مناسبت ورته وفرل و ایایا فرهبون معنی دې کوم توحید دی ښه و ایایا فرهبون دې کوم توحید خیال ساتي هغه ایاک نعبدو و ایاک نستعین غوندې دعم دی خاص زمانه واپس یاره کوي تاسو هغه یاره چې کوم د الله د شان سره خایيږي چې کوم تقوا کې مونږ ذکر کړل خاص کر هغه دوی مرتبه او ما هغه پکې مراد ده اول نه ده ځکه دا خو دي ځان ته مسلمانان وی کنه دا و اوفو بعهدی اوف بعهدکم مخکې مسله ذکر شوله د ایفاء عهد اسو مختصر ذکر هلته مونږ وکړو دا پکې اوس انواع جوړی اقسام چې یو وعده ستا د الله سره ده یو وعده دې د رسول سره ده یو وعده دې د مؤمنانو سره ده په دې کې بیا ډېر قسمونه دي ښه نو په دې جماعت وي دا بعضې فقهاو چې ویلي چې ایفا د عهد که او نشول نو خیر دا گناه صغیره دا پکی یو قسم دی دا قسم خو پکی فرض دی د دې چې ایفا نه کوي کافر کیږي دا مطلق حکم کو چا کړی دی هسې غلط کار کړی دی دلته مطلق حکم نه راځي جاری کېدی نه شي دا دلته خاص ذکر کو چې د الله سره کومه وعده دا به سرته رسي دا ډېر اهمیت والا وه د اهمیت حامل و ځکه ورپسې جزام ذکر کړ چې اوفی بعهدکم نو دلته کې اوفو بعهدی دا مخکې مونږ وې اضافت فاعل ته کې او که مفعول ته کې دواړه صحیح دي معنی هغه وعده چې ما کړې تاسو سره یا هغه وعده چې تاسو ما سره کړې ده دواړه یو شی دی که نه عهد الله عهد الهی ورته وایي دا بل څه شی نه دی ما هغه چې کومه دا تبلیغیانې وایي ښه دا همدغه وعده ده قرآن او حدیث دا ډېر تفصیل سره او ډېر تاکیداتو سره ذکر کوي چې کله موږ دا کلمه وایو که نه چې لا اله الا الله نو په دې کې موږ د الله سره وعده وکړله چې الله ستا احکامات به ټول منو او تا چې د څه نه منع کړي وو هغې نه به منع کېږو دا وعده د الله سره نو په دې کې ایمانیات او لوازم اوامر مناهی دا ټول داخل شو نو دی وجه دا یو ډېر لوی عام شی دی دا د الله سره وعده ده چې الله تا به یو ګڼم شریک بدل نه ګڼم الله تا چې کوم حکم ما تکړه بالفرض د موز روجو وغیرہ دا به سرته رسوم تا چې کوم سیزونه منع کړی ما دی نه به منع کېږم دې ته وعده د الله وایي نو چا ویلي چې دا مستحب ده دا خو ایمان دی ذکر ورپسې وی اوفی بعهدکم عهدکم سمانا کما وعده چې ما تاسو سره کړی ده دلته به اضافت مفعول دی دلته دواړه احتمالات نشته لري ما تاسو سره وعده کړی ده چې دغه کارونو کې جنت ته بم داخلو ما ناغه به زعل پورا کوم چې دا پاسې کوم وی فلا خوف علیهم ولا هم يحزنون کنه هم دغه وعده رسول الله کړه ده کنه دا به اله پوره کوم چې ته په دې اوله باندې ټینګ پاتې شولې ثابت قدم پاتې شولې نو اله به زما وعده تا ته دررسي ښه وروسته وی لا ینالو عهد الظالمین عهد یو خاص قسم به ذکر کړي خو دا قاعده کلیه چې کوم سړی ظالم دی ایفا په عهد نه کوي نو دا الله چې کوم وعده د جنت دا چاله بیا نه ورکوي دغه څه صحیح ده دا دری اصول دلته ذکر کړل چې په دې عمل وکړه آیا موږ عطف تفسیری بشي شکر څه دی شکر هم داري چې ایفا بالعهد کا او تقوا کوه د الله نه دا د شکر دوه قسمه ته ذکر کړل دا ځنه چې په شکر دی الله خبر اخلاص شو نه شکر دا دی چې ایفا بالعهد کوه او یره کوه د الله نه دې ته شکر وایي
ده دا غي دو انواع ذکر کړل فاول واضح شو درې احکامات سلورم وګوره و امنو بما انزلتو دا یا ایوه الناس کی مونږ وې خو که چا دا اختیار نه کړل او بل لارې اختیار کړل که نن سبا ووټونه دي اگر چې دیم سور کې چې دام د هغې نه ثابتوي خو خبره دا ده چې کو ثابت نم شي خلفای راشدینو طریقې پرېښودلې نو په دې خو څوک کافر کېږي نه که نه چې وی چې دا جمهوریت کفر دی ولې دا اذلال د ټول امت کوي هلکه کفر د پاره خپل اصول دي که نه ده د کوم اصل اسلامي نه انکار وکړو چې دا کافر دی چرته نسی قرآن نه انکار کړی دی نسی حدیثی نه انکار کړی دی چرته اصل اسلامي دی که هغې نه انکار کړی دا کافر شخه کفر خو خپل اصول دي او نه داره چې د وجود د اغیارو سره مشابهت دی نو هلته بخاری لږ ووایه که نه د دې حدیث معنی ته وکړي چې من شبه بقوم فهو منهم دی سمع دا هلته معنی کوي چې دا د هغې غوندې دی په دغه یو صفت کې حدیث د ابوذر رضی الله عنه هلته امام بخاري استدلال کی عنوان هم دغه ورکړی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وفرمیل انک امرأ فیک جاهلیت ابو ذر ته وګوره عظیم شخصیت او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته کی جاهلیت ته نو جاهلیت صفات په ټول ورچسپان کا کنه نه نه صرف پاک یو خصلت کې تشبیه ورکړی دا نو خصلت ته بیا وګوره کو خلاف اولای خلاف اولا کار وکړو کو صغیره صغیره گناه وکړله کو کبیره کبیره گناه وکړله او کو کفر کفر وکړو دا خو کفر نه دی کنه نو دیو جن لگی احتیاط میں کھارا غسل پکار دی پا باب دا فتوو کی او بیا دا سی فتوو چھ پاگی کی دیو تن دو تنو دری تنو لسو تنو نا دا ٹول امت تکفیر و تزلیل بھی کنا تا خوزان بالکل دا جہنم کندو تا غرزو دی خوا دیر احتیاط میں کھارا غسل پکار دی پا دی باب کی او اللہ کئی دا غسی خوا چې سړی دا خبرې پیاله پاره کې پخپله واچي پخپله پکې راگیر شي وی شرم الله دا فتوا باب کې ډیر احتیاط خو خاص کر د تکفیر په باب کې انتهایی احتیاط دی خپل سلف وګوره ستا سلف دې باب کې څه کول امام احمد وګوره ابن تیمیه وګوره ابن قیم وګوره دا نور محدثین خو اخو یو طرف ته کا چې دا دواړه شخصیات امام احمد رحم الله په ائمه اربعو او ټول محدثینو کې او ورپسې بیا ابن تیمیه رحم الله دغه خپل هم عصر علماو کې دې دواړو د دغه وخت د مبتدعینو مقابله څنګه کړې ده د دې دواړو تاریخ وګوره بیا ته پته لګي چې ابن تیمیه سره خو بیا مرګري وو ابن قیم وسره دی ابن کثیر و سره دے ابن عبد الهادی و سره دے تاسو ډیر و سره دی پورا یو امت ور پسې دی او امام احمد رحم الله ایک آواز دی او که چا تپوس کړي چې دا فلان کی سنگر جته مقابله کې او روزانه داغه د وجه توال خوري کنه او بیزت کېږي نو دا نه دی ویل چې دا کافر دی او نه دا ویلی چې دا د پسې موز نه کیږي دې په سر کې عثمان رضی الله عنه وګوره چې عثمان رضی الله عنه باره کې خو نصر راغی چې هذا یوم اذن علی الحق رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل دا سړی به په هغه ورځ په حق ای نو دینه بل کم اوچت نس کې دی شي خلک ته تپوس کوي چې جی دا بار بلوایان راغلی دي جماعت هم قبضه کړی تام موږ ته نه پرېږدي موږ هم نه پرېږدي او امام فتنه د امام بخاري دا روایت راوړی امام د فتنې موز کوي موز ورپسې کوي بالکل ورپسې کیږي
دی ته وای عدم تعصب، دی ته وای په حق باندې ودرېدل، ځکه د تکفیر تذلیل د پاره خپل اصول دي. هغه موږ خو ورپسې کېږي، موږ خو ښه کار دی، څوک ښه کار کوي دی کې سره شرکت کوي، خو چې دا کوم بد کار دی دې کې به سره شرکت نه کوي. امام احمد واقعا چې سړی وګوري غوني پې ځیک ځیک شي. ایو جهامی و توی تو ما تا کافر وی وی نه تا تا خو کافر نوی ما خواه داویم چه ستا عقیده دا کفر دا خواه اکو دا ستا عقیده زمان شی نوزه با کافر ما خواه دا داغی احتیاط تا گوره خواه ابن تیمیه و گوره چه دا سمره مبتدین دا کتابونه و گوره خو دا اختر و جمعی موزی ور پسی پا دی پسی که خواه داول تکفیر و تزلیل که دیر احتیاط نکار غستل پکار دی حالت حدیث که ویلی دی چه چا د چا تکفیر وکړو د کفر نسبت وته وکړو د زلالت نسبت وته وکړو هغه کې دا صفت نو دا د پسې واپس کیږي او په خپل کافر کیږي. دې ته څوک سوچ نه کوي، بس مهرونه جوړ کړي او ډستې وباسي چې فلان کې کافر دی او فلان کې کافر دی فلان کې کافر. جمهوریت وی کفر دی، لکه کفر خپل اصول دی. کفر زده که کفر څه شی دی؟ دته د یو اسلامی اصل نه انکار نشته ده، ټیک ده، زه اغیار سره مشابهت ته اسلامی اصول نشته ده، ګناګار شو نو کافر خو نشه کړ، کافر وته ولې وای؟ دا هر یو مسله کې لار د اعتدال اختیارول پکار دی، خبرې ته سوچ کول پکار دی، خپل اصول قتل پکار دی. د سلف و تعلیمات وګوره، هغې نه بعد بیا فتوی لګوی. نو که نور دسنی یا قرطبي خو هر چا سره یعنی بازار کی دنیا پر اترا ورشال تا دیز ہے کہ ہو سوچ سر مطالعہ ہوگا چاگت دن تک اسے ویلی دا مسئلہ دیر خیستہ انداز کی واضح حکڑے دا خلیفہ بسوک بھی کم صفات بول پکار بھی او کیفیت دیستے اخلاق بسے دی بل اشکال پکے دا ہو چا اللہ دیتا وی ولی راخمونگ اشارتاً جواب بکو چ دا مقربین دی او دغه نور مبعدین دی کنه. نو چې دا الله مقرب بنده نو الله ولا خبر ورکی چې دا کار کوم که جنتیانو سره هم داسې خبرې کوي. حدیث کې راځي دا جنتی قیامت میدان کې یزو علیه کنیفه داسې به ځان ته رانږدې کی او ته وای څنګه افلان کې خبر دی یاد د کو دی یې را ده افلان کې دی یاد د کو دی یې را ده دومره بنده سره مینه کوي ودود ذات ته نو دیو جن ملائکه مقرب بند غان دی نو ته دا کار کوم کنه. بازی وی دیو سره مشوره وکړه مشورې به تورې وته وي پاغی اعتراض راضی چې الله خو مشورو ته دی محتاج. هغه ولی مشوره کوي؟ نو دا تعلیمانی ممتوی چې زه مشورو ته نیم محتاج او مشوره کوم او تاسو محتاج یعنی ولی مشورې نه کوي؟ نو دا د مشورې اهتمام ته پکې اشاره وکړله او همدغې وجه نه وروستو یو مستقل صورت به په دې نوم باندې مسما کی صورت الشورا پکې دا مسله راغله چ مشورې کوي ستاسو دي شورای خاص کر امور انتظامیه وکي قدرې موجه دی کې اصل کې دادا چې دا خبر ورکي سیقول صفحا کې بم دغه سی وایو چې دا صحابو ته خبر ورک نو چې څنګه خبر دی خدا سے دام نه کنه تحویل قبله بارک خبر ورکي چې ته دا د تعلیم هم درکوي چا باندې یو کار اچھے او هغه ګران وي که نه نو مخکې نه به خبر ورکړې د هغه به ذهن جوړه دی ته ښه نو چې د هغه د ذهن جوړ کو بیا ورته وویل که دا کار وکړه بس دا خو ذهن جوړي که نه کوي یې چونچا را نه کوي بیا او چې ذهن دی ولا نه دی جوړ کړی بیا چونچا را کوي نو که د یارې چونچا را ونه کړي نو خفه خو وي نو دې وجه نه الله خبر ورکړه مخکې نه چ خلیفہ جوړو ما تاسو به خدمت کړئ